انا مقام سے دا جزار خبر لکم دا مسلم لیگ خبر لکم چا با دا مسلم لیگ دا مشرانو نا دا سٹیٹمنٹ نیو ری دلے چھے یار دا قسم آئینی ترمیم چرے پا دے عمل ہو کر عمل پی ٹی آئی نردار اقتدارو پختونخوا دا سے دے نرالا کنگال شو کنگال پرنم گند و گند دا چھے کمکار اے دا ملک دا سے دے چھے مانو اس چیز والے انجلن رستا وی نواز شریف سے راگے ماوی تر اخپل غرستا پوشکے خوب زبد اخپل کام وکالت کوم ماوی تایی چھے کلمن وارو اس خوشیاتی جماعتوں ہم کمزوری شو پراگریس تحریکوں ہم کمزوری شو سیول سوسائٹی ہم کمزوری شو سندر ہم وجنی علماء حق ہم وجنی دا سود بوش خلق ہم وجنی دا نظر خلق ہم وجنی نماؤ کرے دا نعرہ لگے دا چھے تیرا پاکستان ہے نہ میرا پاکستان ہے یہ اس کا پاکستان ہے جو صدر پاکستان ہے بلے گا بلے گا فرن پہ دے سملائے کے لس میں دپاسی لکے چیان میں ممبران دے پیٹی ہے چیان میں لے چھے ماں با دا افغان خبروں کا خورم ہے وے خورم ہے وای د مامو ورته نه وي چې دا خو سیاسي نارمې ده لاشې خپلې خپلې مقبرې ته د خپلو نیکونو د ور نیکونو قبرونو ته ودرېږئ نو ټول پښتانه افغانان دي هغه خغې به تاسو له اواز درکړي چې بچو تاسو په غلطه یئ او د باچا خاندا سپایان په حقه دي.